عزیزان محترم، خوگو معزز و مکرم و مسلمانان ورونو، پتیرو دو جمعو کی د مور او د پلار حقوق او د هغوی خدمت کولو حکمت بیان شوی و او فائده او د مور او د پلار بی ادبی او گستاخی او نافرمانی نقصانونه ذکر شوی و خو مور او پلار دی دا سوچ نه کوي، دا دې نه وایي چې زموږ حقوق په اولاد باندې شته، د اولاد حقوق په مونږ لري شته. نه، اولاد هم حقوق لري او اولاد د الله تعالی جل جلال و امنواله یو لوی عظیم نعمت ته په انسان باندې. او هر یو نعمت ستقاضی لري چې دا هغه شکر ادا کړی شي. او شکر یې ادا دی چې کوم سیز دا پارا جوړ شوی وي، صدا پارا جوړ شوی وي، هغه مطابق دا سیز استعمال شي. مثال په تور باندې الله تبارک و تعالی مال درکوي، نو دا مال گٹلو هم با جائز طریقہ استعمال اوے، او بیچ اللہ تبارک و تعالی دا مال احسان در باندے اکڑی، مال نعمت در کڑی، نو حقا با پا جائز زیولو کے لگوائے او ناجائز زیولو کے بے اندر لگوائے. دا مال شکر ادا کول دے. دارنگی اولاد اللہ تعالی جل جلال و امنا والو پا مونگ تاسو باندی یو لوی احسان دے، او دا اولاد اللہ تعالی جل شانو طرفنا یو لوی نعمت تے، دا دی نعمت شکر ادا کول پا ہر مسلمان ماندے فرض دی. خو شکر ادا کول سا دی؟ نو شکر ادا کول دادی چې اولاد په بهترین انداز باندې تربیت وکړي، چې دا دنیا یې ښکلې شي او آخرت یې هم جوړ شي. مونږ تاسو د خپل اولاد دا حق ګڼو، د اولاد هغه محبت مونږ خپل مجبوروي، د اولاد د محبت دا تقاضی مونږ راوچتوي چې سهار په دې یخنی کې لخ برستر نه راپاسو او پا موٹر سائیکل باندے یا پا سائیکل باندے یا پیدل یا پردی گاڑی کے کپ پیدان باندے ہوا لینوی چے زائر آتا میلاوشی او ز اخپل دکان تا اخپل کاروبار تا اخپل دفتر تا اخپل کارخانے تا زان او رسوم او سا پیسا او گٹو او بیا پدی پیسو باندے
اخپلو بچو د پاره ضرورت سامان واخیستلی شم، د د پاره د کور اوسیدلو ځای ګورم، د د پاره د لباس کوشش کوم، د د پاره د خوراک انتظام کوم. دا یو د اخپل اولاد هغه محبت تقاضی په بنا باندې ز په ځان باندې فرض ګڼم، خو ځان به پوه کوو. تاسو یو سپی وګورئ، سپی یا یو پیشو وګورئ یا یو غوا وګورئ، میخه وګورئ، یو مرغی، یو کونتر واخلی، د اخپلو بچو راتلو نه وړاندې مرغی څه وکړي؟ اول جاله جوړه کړي. پوره ژمی کې د جاله سوچ نه وي، خو چې موسم بهار راځي او دوی پوهیږي چې کیدی شي زمون اولاد راشي، نو هغې لپاره مخکې نه د جالی انتظام کوي، بیا هغه نه پس چې کله هاګانې واچوي بیا د هغې باندې ناسته یې کوي، چې دې ناستې سره هغه هاګانو ته حرارت رسی، بیا کے ذریعے سره بچائے جوڑے گی، بچائے پیداشی، بیا کے بچی تا باہر نہ خوراک اخبلو ججورو کے راوڑی او بیا پہ زور باندھے ہگا خوراک را اوباسی او دے بچو تے ور کوی، نو دے بچی اگر رہن سہن هغه طریقہ خو زناور هم کوي، مارغان هم کوي. بیا چې کله د الوتلو ته نږدو شي بیا مور چال ورته خایي او مور یې ځان سره لږ لږ الوزوي را الوزوي. نو دما عزیزانو که د بچی د پاره د کپړو او د کور او د خوراکي انتظام وي، نو زما او زناور کې څه فرق شو؟ زما او مرغه کې څه فرق شو؟ زه خو انسان یم، بحیثیت انسان زه دا تقاضا کوم چې د اولاد د پاره سنگ معشوم والی کے ما سب پرے خودل چیز زما دوی بل چا تلاس نوی نی ولے، دوی دا خوراک او سخاک او دا اوسیدلو کے بل چا تا محتاجی نوی، نو زا صرف دا اوس انتظام دا دا نکاوم، زا دا راترون کی دور دا پارہن دا انتظام کاوما. دا ډیر ښه سوچ دی، خو آیا بحیثیت یو حیوان ما خو زناورو غوندې د ده پرورش وکړو، بحیثیت یو انسان ما د ده راتلونکي زندگی لپاره اسباب درجه کې ساز و سامان تیار کړو، لیکن بحیثیت مسلمان ایا دا خدمت دا ما کرے دے؟ دا ہم مسلمان پا حیثیت سرا ما کرے دے؟ کہ دا یو حیوان او دا انسان پا حیثیت ما کرے دے؟ یاد و ساتھ ہے شریعت دیر جامع پلان لری اور دیر لوئی جامع قانون لري،
د انسان د دنیا ته دراتل نه وړاندې شریعت تا ته یو پلان در کوي چې خ بچای خ اولاد خ زوی لور با راوړلو د پاره اول څنګه انتخاب کوي. نو تاسو عزیزانو چې پټای تاسو ګورئ چې په هغه کې تخم وکړئ، نو داسې تخم چې هغه د پیدا کېدلو قابلیت یا بیکاره بدمزه بے ذائقہ هغه تخم تاسو په پټی کې نه کرائے او نه هغه پټی انتظام ورته کوئ چې هغه پټای فصل نه پیدا کوي، بلکې زمیندار څه کوي؟ اعلی نه اعلی، بهترین نه بهترین، مزیدار او خوندور تخم اول انتظام کوي، بیا د پټی مزیدار پټی انتظام کوي، او چې خ پټای وی چې خ فصل کوي په هغه کې بیا دا تخم ورزوي تا چې فصل راشي، میوه راشي یا غله راشي چې زه خپلا استعمال کړی شم او گا کی هم پمین محبت سره واخشتلو ته تیار وی. زما عزیزانو، اسلام دارنګه مونږ ته اول د خپل تقوا حکم کوي، یا ایها الذین آمنو اتقوا الله حق تقاته، ای ایمان والو الله نه او یاره گئے، دس او یاره گئے لکه څنګه حق دا یاره دده دے سنگے دنا دا یارے دلو حق دے حقہ سے اللہ نہ وہ یارے گئے او سکلا پما کے تقوی راشی اس زیو مسلمان بندہ جوشم اس ماتا بلوغت تا اور سے لم ماتا دواد انتظام کا ولو ضرورت تے اس ماتا شریعت سوائی شریعت مونگ دا پارا زنانا اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک زمکا ورتا ویلے دا پٹائے ورتا ویلے دے نساؤکم حرث لکم زنانہ دا ستاسو ستاسو پٹی دی ستاسو زائدہ کروندے دی نو شریعت ممتسوائی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چے زنانہ سارا نکاح کے گی سالورو وجوہاتو پا بینا بانے نکاح کے گی یادے کے حسن و جمال وی یادے سارا مال وی یادے حسب اوچت وی او یا دیندار وی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی زان کامیاب کڑا پا دیندار خزے سرا لاتا مقتدہ سے نوائی چھ مالدار خزے انتخابو کا دا سے نرات وائی حسین خزے انتخابو کا دا سے نرات وائی چھ لوئی حسب وال لزنانہ انتخابو کا بلکہ مقتدہ حکم را کبی چھ تاسو زان کامیاب گئے پا دیندار خزے سرا دیندار زنانہ سرا نکاح ہو گئے اخپل اولاد دا پارا پٹی انتظام چے کوئے تا چے پٹائے دستا کی بتیوی دیندار وی اولاد بدے ہون دیندار رہے. نو دیما عزیزانو دا اولاد نمخ کے انتخاب دا دیندار خزے ممتویلی شوی دانو چه خول زنانه دی سوک نکوی دانو چه دین مالدار زنانه دی سوک نکوی حسب نسب سر دی عزت منا زنانه سوک نکوی بلکل نکوی خو اصل ترجیح وجہ مالداری بنوی دنیا داری بنوی حسن و جمال بنوی حسب نسب بنوی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم تاسو کے ٹولنا لوی عزت من اللہ پنیز باندے تاسو ٹولو کی یریدون کہے دے سو اللہ نہ دیر یری گی دیر متقوی دیر پرہیزاروی ہاں کس اللہ تعالی ٹولنا زیاد کرو
معزز دے. نو اول با دی دا سی وعدو انتخاب کوئے چی آدین دارے بھی اس اگر اوشو اس لکا سنگ پٹی تا اوبو ورکولو او دی تخوا چاولو ضرورت تے نو پا دی وقت باندے با کوشش کوئے چی دا تخم دی میگی یونسی مرغانی اوچت لکڑی در پس خراب نسی. شریعت ددی ہم طریقہ خود لے دا چی اول با بسم اللہ اللہم جنب لشیطان و جنب شیطان ما رزقتنا دا دعا وائے پنامو دا اللہ دا اللہ تبارک و تعالی نم اخیستلو سر شیطان یاد وساتے نرشی رات لے. مسئلہ دادا چکل اسامل ہے نو دروازو سارا دا بسم اللہ بندہ وائے او چکل دروازو سارا دا بسم اللہ بندہ شی نو شیطان تا او جناتو تا دا اگے دروازے کولاو کولو قدرت نبی بیا. مفتی عبد الرحیم لاجپوری رحمت اللہ علیہ فرمائی چھے مائی وور از دروازہ ہیر اشوا بغیر دا بسم اللہ میں بند اکڑا خو چاکم زیما خوراکا اخیوا اگر سیز پسے ما دروازہ بند اکڑے ولکا فریج چوی بسم اللہ سر میں بند اکڑا ویش پہ سگورم چیو معشوم زما کوٹے ترادان نشو او معشوم زما کوٹے کے گرزی زما خوراکے زیتا ورا گئے نو اگا خوراکے وال زی کولاو کول واری ہو کولاو کول نشی آخر اگا معشوم ناکام شپے لارو زب پوشو چی دا جین ہو او زا ما خوراکے کی ایس کمین ورا گلے اوہ جدو بسم اللہ ویلے ورا زما عزرو شیطان کوشش دا کوی شستا پا خوب کی تا سر شریک شی کلا چی تا سملے نو درے زلی شیطان درے غوٹے پا سٹ کے در کی او ہر زلی سرخ پل بنتر وائی علیکا لیلن طویلن علیکا لیلن طویلن علیکا لیلن طویلن تا باندے شپا اگدہ دا پا آرام سرا ہو دے اسے پروانشتا لاتے ہم لیر دے نو کازان مولی سے ابو کی بیاگا شیطان آگوٹے ادم دا آسر یارا مولی سے ما خیال دیماغ خراب شوی بے وقت آزان ہو تیم خویاشتا تو خورا وہ سملاستا بیچے کل سڑا ہے اللہ ذکر اکڑی نو بیائیوہ گھوٹے کولاوشی بیچے اودس اکڑی بیا بلا گوٹا کولاوشی بیا چلموز اکڑی بیا بلا گوٹا کولاوشی دا اگے برکت داوی چی سہر پٹے ماندے خوپرے دا ٹول اورز دا سڑے حشاش بشاش ہو او کانوی بیا شپا دا چی تیر اکڑی یا سہر را پاسی نا اللہ ذکر اکڑی نا اودس اکڑی نا الموز اکڑی ٹول اورز پریشان ہوئی پزائر آبانے خڑیر مال دولت رازی گلا گلے تا پا زرگاو نوٹو نورولی پزائر آبانے دیر خوشحالوی خوزر کے یودہ سے پریشانی وی چاکہ پریشانی تا دائن نور پوئی گی چاکہ خیر سوا جادا زمان عزیزانو دے تحجد المنزونو کوشش اوکا ہے نن سبا خو دیرا لوش پی دی دیرے لوش پی دی چا سون اولیاء پا دنیا کے تیر شوی دی دا ٹول اولیاء تہجد کرے رہے او اول پہ ابتدا کے مسلمانانو باندے الموز فرض ہو قوم اللیل ٹول اشپا با ودرے گے الا قلیلا مگر لگ لگ ما ودرے گا نصفہو او القس منہو قلیلا نیمش با یادین لگ وندر کما نو دلتا دا احتمال ہے چھے مخ کے مسلمانانو تا دا حکمو
چې تب نیمه شپه عبادت کوي، نیمه شپه نیمه شپه خیر دا وده کېدی شي، یا دو تہائی، دو تہائی با عبادت کوي، یعنی دریو کې دو حصے، یو حصہ با خوب کوي، او دا احتمال هم دا چې یا یو حصہ عبادت کو خود وہی سے دو حصے خوب کو خود وہی سب عبادت کوي. ابتدا کې دا فرض ہو، نو ما او تابا نے اللہ انعام کرے دے، دا فرضیت کو ختم دے، خو سنت والے ختم دے، لوی فضیلت لری. بہرحال دما عزیزانو، شیطان خوب پٹے ماندے پا ما او تابا نے حملے کبھی، شیطان چکل انسان اخپل کور والے سر ہم بستری گئی پدی وقت باندھے کوشش کی چے دو وجود سرا زان ان خلوی او دننا دے ہم لاشی او اولاد کے اثر ہوا چاہیے، اولاد پو بچگانے کے اثر ہوا چوی. دے دا پارا پیغمبر علیہ السلام دا دعا خودلہ، بسم اللہ اللہم جنبنا شیطانا و جنب شیطانا ما رزقتنا. اللہ پا نم سر شروع کوم، یا اللہ مول شیطان نا لرے اساتے، اور شیطان لرے اساتے لأخصیزنا چھے ممتدے کم روزی راک کون کے دا، یعنی زمون اولاد هم لرے ترینا اوساتے. نو ابتدا کے اولاد دے لے پیدا شوئے نہ دے، دے اولاد دا پارا کل زمکے یعنی کل مور انتظام دے اوک دیندارے، اوس دا دے پارا تخم غرزولو پر ٹیمان دے اللہ تا دیویل چی اللہ شیطان نے حفاظت اوکا. او دیما ازنو کل پیدا شی نو اگر دا پار با کل نوم او عقیقہ سوک ولی دیندار استا پا نظر کے بھی یو کجور باور اڑے چی تحنیک ورتا ہو کی چی اگر کھلے کے وجوئی دا اگر اوبا اگر لاڑے دا اگر بچی پا حلق او دا جبی او دا جبی لان دے راو والی اگر خبل برکات ہوئی چی اولا لاڑا دے نیک او دے بزرگ سڑی والا کھلے تا لاڑا نستا لاڑا شی بیا با دے بچی تربیت کوے. خو مکہ ما درتو ویل چہ دے بچی تربیت دا خو زناور ہم کوی، مارغان ہم کوی، درندگان ہم کوی، او تے کوے ستا او دوال کے نن فرق پکار دے. تب دا نوائے چہ دا زما زوئی دے اگا محبت زم مجبور کرے ہم، تب دا وائے اللہ لے طرف نمات حکم دے، دا اللہ تعالی جل جلال امن والو لے طرف نمات زیمہ وارتیا دا چھتا با دا اخپل ورکوٹی اولاد دا رہن دا سہن او دا خوراک او دا سخاک انتظام کوئے. زد اللہ حقی شمارم زک ادا کوم، اوس ہم خورما ہم ثواب دے، بچی تا دے کپڑے راوڑے پدی تا تا ثواب ملاوے گی، بچی تا دے ٹافے راوڑے پدی تا تا ثواب ملاوے گی، بچی تا دے رہن سہن دا پارا کل اعزائے جوڑ کو پا آگا کی ہم ستا دا پارا ثواب ملاوے گی. خود ما عزیزانو، ما او تا تا چھے کم عام عادت تے اخپل بال باج باندے انتہائی پیسہ لگو خو اس ثواب نے ملاوے گی، اخپل دا پیسہ دا اخپل دا مال دا سوکے پا اخپل بال بچ باندی پا دین نیت سر خرص کوئے چی زد اللہ حکم شمارم، اور چی اللہ حکم شمارے اللہ تبارک و تعالیٰ بدے چیرے خڑنے کی. بیا بچوں کے برابری کوا، دانے چی فلانائے بچائے میرے آ پیسہ گٹی حقیقت بازت سے لوٹ کوا ما، اور فلانائے بچائے میرے آپ معذور آئے دے آگا تو بڑھتے ہیں ورک سے یارہ سمو دیما خورے. بچوں کے عادل ہو کے عادل اللہ پاک بدے ٹول بچی فرما برداری، اور دا آپ یو بچی تصور کول او بل تنور کول دا ظلم دے. پا بخاری شریف کی یو حدیث رازی، نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی زما پلار تا زما مور عمرہ بنت رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ وائی چی دے زوی تب میں یو غلام تحفے کے ورکوے، ہدیے پتور گفت پا ورکوے،
وہ ٹک تور میں کو حسن زنانہ وہ ڈیمانڈ بے ازیاتی وہ اینا دا سے نہ مانم پیغمبر علیہ السلام تو اسلام پا اڑان دے دادوی پا مخ کے با پیغمبر علیہ السلام توائے چھے تاسو گواہ اوسے دا غلام ما دے زوی تا گفت ورکو ٹھیک تلاڑم وہ زی بوتلم غلام یہ بوتلو پیغمبر علیہ السلام توائی چھے اے دا لا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما دا خپل زوی تا دا غلام گفت او ہدیہ ورکو خو امرا بنت رواحا زما خزا وائی چھے تبا دی بجی تمہیں چھے غلام ورکوے پیغمبر علیہ السلام با گواہ پا اچھوے نو اید اللہ پیغمبرا زتا گواہ پا اچھو ما چھے دا غلام میں دے زوی تاور پیغمبر علیہ السلام تا پوس کوی چھے دین علاوہ نور زامن دشتا نور اولاد دشتا وی ہاں وی ہا گوی تا دے غلام غلامان ورکڑی دی وی نور تا میں ندی ورکڑی نو پیغمبر علیہ السلام انکارو کو اور تو ویل چی دا ظلم دے او زب پتے ظلم ماندے گواہ کے گم نا تا سو خپل اولاد کے عدل انصاف کا وے وہ دے ما عزیزانو کلا کلا کور کی بمو یو معذور ای یو با کمزور ای دا گٹے وال بنوی او بل با گٹا کوی بیادا سے ذہن کے مرا والا وے چی دا کمزور ہے اخوہ کاؤں ما پیغمبر علیہ السلام فرمانے دا بخاری شریف حدیث تے هل تنصرون وترزقون الا بضعفائكم او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم دستاس و مدد نشی کولے تاس تو روزی نشی در کولے مگر دستاس و کمزور پر برکت باندے یعنی سمانا تاسو کمزور او برکت باندې تاسو سره الله مددونه کوي او الله تاسو ته روزي در کوي ستا په کور کې چې کوم برکت راغلی دی معذوري له وجې نه راغلی دی چې ده باندې په مینه محبت باندې ته خرڅ خوراک کوي او یاد وساتي چې دا معذور دی د ده خرڅ خوراک په پلار دی پلار یې کمزور دی هغه د ګټې دی بیا په رور دی آ بیا کوي خو چې خپل حق دی په خو ثواب نیت دی ورته وږي که نه نو دل وی زما عزیزانو د خپلو بچیانو سنگ مونگ تاسو تربیت کو او سما وقت مرو بیا بچیان را اگواڑو چه بچیانو گو رہے یو دکان میں در تپریخے دے دا دکان چیر پسے برباد نہ کہے او زما محنت رائگان شی زائن شی دو دکانو نہ ترے نہ جوڑ کے درے جوڑ کے سلور جوڑ کے اگور اتفاق کے ہو سے ہو گورا گورا پیغمبرانو دا طریقہ نہ ہوا پیغمبرانو بل طریقہ وا یعقوب علیہ الصلات والسلام دے پلار یہ پیغمبر دے پخ پلا وان دے لکھے پیغمبر او اخپل و زامن ہوتا چہ زامن ہو کہ یوسف علیہ السلام کو بلا شک بلا شبہ پیغمبر ہو آ زامن ٹوڑ رہا ہو جائے کہ دو لا زامن کے لے ولی دی اور توائی ما تعبدون من بعدی دا سے نور توائی چہ سبا خورے سبا سکے سگے با گزران تے کوئے ما خسن دی در تپریخی نانا ورطی ما تعبدون من بعدی حالانکہ دے یعقوب علیہ السلام پلار ہم پیغمبر اسحاق علیہ السلام ترے ہم پیغمبر اسماعیل علیہ السلام نکے ہم ابراہیم علیہ السلام پیغمبر اگوی تو ارتوائی ما تعبدون من بعدی مانا پس بدا سع عبادت کوئے قالوا نعبد الهك و اله ابائك ابراهيم و اسماعيل و اسحاق الها واحدا ونحن له مسلمون سورة وای مونگ با عبادت کو دستا دستا دا پلارانو نکانو دا ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام چو کم الہ دے معبود دے دا اگر یو معبود عبادت بکو او مونگ دتا اخپل سرخ کتا کڑے تابیو اگر نا پس یعقوب علیہ السلام دنیا نے خوشحال رخصتے گی
زما عزیزانو د زمانو لک دا خیال هم ساتوئے چې زمانو تاسو خو زه پرېږدم خو اوس به څه کوئ سر مال دولت چیرې الله تبارک و تعالی ته متوجه شئ. یاد وساتے مو خو تعلیم ورکو خو تربیت نو ورکو. تعلیم دا دے چوٹو دا بدا سے کوے دا بدا سے کوے دا بدا سے کوے او تربیت دا دے لاس لے راونی سا چی دے وہ کالوس شی جمعات تے راولا وا تے لسو کالوس یا بیال مونے کی یو دو سپڑا کا ورکا وا او کا رو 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 چی خپ مطمئن شے چی بالکل دا پکا نمازی شو بیا علا پریدا. نو تربیت دا دے چی خپل زان سر بے بونزاوے او راولا وے بے ما خو سکول کے سبق ورتا ہو خیلو ما خو جمعات کے سبق ورتا ہو خیلو دا تعلیم دے او یا علم دے خود تربیت دا دے چی پخپلا باندے بے پلاس کے راولا وے لکا سنگے ڈاکٹری کتابونا یا درزی توب کتابونا سڑائے گوری پدے باندے دے ڈاکٹر یا ٹیلر نگرزی تربیت بے کہے استاد بورتی دالتا دا سے کٹی گوں گا دالتا دا سے کٹی گوں گا دالتا دالتا راو واخلا او دالتا دالتا اگانڈا دا بھی کہنے بھی. نو دارنگے زما ازانو دا خپل اولاد صرف تعلیم خیال مسات ہے اور سرا دینی او اخروی خیال اسات ہے پخپل لاز باندے دا خپلو بچو تربیت کوئے اولاد پا ممتا سو باندے دیر حقوق دی کنوی یاد اسات ہے اولاد بتابا بیا تاسو الہ نہ لرے چی اولاد دستا خدمت اکڑی بلکہ اولاد با دستا خدمت حل کوی چی دا دا آخرت فکر ہم تا کڑے وی. اللہ تبارک و تعالی مون او تاسو دا دا خپل اولاد دا دنیا و دا آخرت دوارو فکر کولو توفیق نصیب فرمائی. و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.